السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي نن سه شنبه د څوار لسو دریل مریض کال د حمل د میاشتې یویشتمه چې د 2024 میلادي کال د اپریل د میاشتې نهمې نیټې سره سمون خوري شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې تازه مهمو او وروستیو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د افغانستان لپاره د ځانګړي استازي پر ټاکلو بحثونه روان دي. د ملګرو ملتونو ویان ویلي چې د افغانستان په چارو کې د دې ټولنې د ځانګړي استازي په اړه خبرې اوس هم روانې دي. د ملګرو ملتونو ویان سټیفن دوجاریک د دوشنبه په ورځ په یو خبری کنفرانس کې څرګنده کړي دا بهیر روان دی. هر څومره ژر چې موږ د اما پوهاوي لپاره نوي معلومات ترلاسه کړو نو هیله من یم چې تاسې ته به یې وړاندې کړم. د تیر کال په ډسمبر میاشت کې د ملګرو ملتونو امنیت شورا د افغانستان لپاره د ځانګړي استازي د ټاکلو غوښتنه وکړه. روسیې او چین دې پریکړه لیک ته ممتنه رایه ورکړه او اسلامي امارت هم د امنیت شورا د ځانګړي استازي د ټاکلو پر پریکړه نیوکه وکړه. اسلامی امارت په دې باور دی چې د ملګرو ملتونو د ځانګړي ماموریت یونامه په موجودیت کې د افغانستان لپاره د بل استازي ګمارل نه اړین دي، ځکه چې دا هیواد په جګړه کې نه دی او اوس د مرکزي حکومت له حاکمیته برخمن هیواد دی. د راپورونو له مخې د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي دنده به دا وي چې سیاسي هوکړې ته د رسېدو لپاره بین الافغاني خپلمنځي خبرې پیل کړي. د جاپان ټایم ورځپاڼې د یوې خپرې شوې مقالې له مخې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي د څوکۍ لپاره درې نماندان وړاندې شوي. تاداموچی یاماموتو، جاپانی ډیپلوماټ چې له 2018 څخه تر 2020 زیږدیز کال پورې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د عمومي منشي ځانګړی استازی و. په افغانستان کې د برتانیا پخوانی سفیر نیکولاس او په کابل کې د ترکیې پخوانی سفیر جهاد ارګینای. چین واخان سړک ته په اشارې افغانستان ته د همکارۍ ډاډ څرګند کړ. د کلیو بیا رغونې او پراختیا وزارت چارسنبالی محمد یونس اخونزاده په کابل کې د چین له سفیر ژاو شنګ سره وکتل. په دې کتنه کې د چین سفیر د چین تر پولې پورې د واخان سړک جوړولو ته په اشارې کې څرګنده کړي چې هیواد له افغانستان سره د پراختیایي او بنسټیزو پروژو د تطبیق او پراختیا لپاره خپلې همکارۍ روانې ساتي. دغه راز محمد یونس اخونزاده له اسلامي امارت سره د چین د سیاسي او اقتصادي همکاریو د ستاینې تر څنګ ویلي چې د واخان چین سرحدي سړک لومړني کارونه چټک روان دي او په نږدې راتلونکي کې به بشپړ شي. ویل کېږي چې د دغه سړک بنسټیزه جوړېدا نه یوازې د دواړو هیوادونو د اقتصادي ودې لپاره اړینه ده، بلکې د منځنۍ آسیا هیوادونو ته به هم ګټه ورسوي. لا هم په خیمو کې د هرات د زلزله ځپلو کورنیو ژوند د یارې ادارې په خپله اکسپاڼه کې لیکلي چې له شپږو میاشتو راهیسې لا هم څلری وي زره او 800 کورنۍ په خیمو یا ویجاړو سرپناو کې اوسي چې بیړنۍ ملاتړ ته اړتیا لري. د اوچا په خبره په هرات کې په 8 ورځو کې درې زلزلې چې قدرت د ریختر په کچه 6.3 درجې وشوې چې له امله یې 40,000 کورونه ویجاړ یا زیانمن شوي او 215,000 کسان یې هم بیړنیو مرستو ته اړ کړي. د اوچا په وینا دغه زیانمن شوي کسان د خپلو کورونو د رغولو او د موقتي سرپناو په برخو کې بیړني ملاتړ ته اړتیا لري. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان لپاره د مهاجرت سازمان یا آی او ایم پرون ویلي چې ټیمونو یې تېره اونۍ په هرات کې 869,000 کورنیو ته نغدي پیسې ورکړي چې د ځان لپاره موقتي سرپناه یې پرې جوړې کړي. د افغانستان په روغتونونو کې 3 میلیونه ډالره پانګونه. د یو این ډی پی ادارې په خپله اکسپانه لیکلي چې د آی سی یو له واحدونو سره دا مرسته د دې لپاره شوې چې ناروغانو په تیره د کرونا ناروغانو لپاره د حیاتي درملنې مسله یقیني شي. د یو این ډی پی په وینا چې آی سی یو په افغانستان کې مهم رول لوبوي، په ځانګړې توګه په هغو سیمو کې چې
د جګړو طبیعي پیښو او د عامې روغتیا له بحرانونو څخه اغېزمنې شوي دي. د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام وایي تر اوسه په افغانستان کې د روغتیایي جدي پاملرنې خدمتونه د عامې روغتیا په سیستم کې بشپړ نه دي شامل شوي او دا د دې سبب ګرځي چې سخت ناروغان د دغو خدمتونو ترلاسه کولو لپاره اوږده سفرونه وکړي. قزاقستان له افغانستان سره د ټکنالوژۍ په برخه کې همکاري کوي. په کابل کې د قزاقستان سفیر د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ له وزیر سره په کتنه کې د ټکنالوژۍ د ودې او ډیجیټلي حکومتوالۍ په برخه کې د مرستو او همکارۍ ژمنه کړې ده. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزیر په دې لیدنه کې ویلي چې اوسمهال افغانستان او قزاقستان د ګډو سوداګریزو راکړو ورکړو ترڅنګ د انټرنیټ په برخه کې هم ځینې قراردادونه لري. له دې سره د قزاقستان سفیر علیم خان یسین ګلدیف افغانستان ته په نږدې راتلونکي کې د دوه اړخیزو اړیکو او دغه هیواد لخوا له افغانستان سره د ټکنالوژۍ په برخه کې د همکارۍ په موخه د قزاقستان د لومړي وزیر د سفر خبر هم ورکړی دی. نوموړي دغه راز ویلي چې هیواد به د قزاقستان، تاجکستان، ارمنستان ډیجیټلي سیستمونو په افغانستان کې هم عملي کړي. په ډیجیټلي حکومتوالۍ سره به ټولې چارې په انټرنیټي او آنلاین ډول ترسره شي او باور داده چې دغه سیستم په پلي کېدو سره به د فساد مخه هم ونیول شي. د سټانډر اداره وایي ایران دې د بې بنسټه نیوکو پر ځای د توکو کیفیت سم کړي. د سټانډر ملي ادارې د ایران او افغانستان د سوداګرۍ خونی د مشر د وروستیو څرګندونو په غبرګون کې ویلي چې دغه هیواد دې د بې ځایه او بې بنسټه نیوکو پر ځای د خپلو توکو کیفیت سم کړي. د سټانډر ملي ادارې پرون پر خپله اکسپانه د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې که د سوداګریزو توکو کیفیت ته پاملرنه وشي نو د دواړو هیوادونو په ګټه ده. د ایران او افغانستان د سوداګرۍ خونی مشر محمود سیادت له افغانستان څخه د ایران د تیلو د ورستنېدو په غبرګون کې ویلي و چې افغانستان مناسب لابراتوار او کارپوهان نه لري. نوموړي دغه راز زیاته کړې چې د تیلو د کیفیت په معلومولو کې د سرپرست حکومت وړتیا کمه ده او په ازموینه کې د نیمګړتیاو او تېروتنو احتمال شته دی. ایرانی لوري دغه څرګندونې په داسې حال کې کوي چې د سټانډر ملي ادارې یوازې تیره میاشت د نیمروز او فرا له لارو څخه د ټیټ کیفیت لرونکو تیلو 233 ټنکرونه ایران ته ورګرځولي دي. د پښتو میډیا درنو لیدونکو راو د پښتو میډیا څخه د نن ورځې تازه مهم او وروستي خبرونه چې ما شکر رحمان حمیدی تاسو ته در وړاندې کړل. تر بیا ښه وخت او ښې چاریم.